بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه 11th اگست ایس آف اکسس سنټر پارت نمبر 1 به انشاءالله په دې ویډیو کې وایو. دا موږ سره آفټرنون شفت دی 3 بجې. زه رالم سټارټ بټن ته، کنټرول پینل ته. تیر درس کې مو تر ډسپلی پورې ویلی وو، دې کې به انشاءالله ایس آف اکسس سنټر شروع کوو. ایس آف اکسس سنټر دا وینډوز ایکس پی کې هم موجود وو، خو وینډوز ایکس پی کې اکسیسیبیلیټي په نوم باندې وو. 7 کې ایس آف اکسس سنټر نوم باندې راغلی دی. کوم کسان چې معذوره وي، ګوتې نه وي، فار ایگزامپل یوه ګوتې وي یا سترګو نظر یې کمزوری وي یا فار ایگزامپل لوړوند وي، هغه کولی شي چې کمپیوټر استعمال کړي. د هغه دپاره به ته ایس آف اکسس سنټر کې سیټینګ کې که فار ایگزامپل یو کس ګوتې نه وي د خپل سیټینګ دی، یوه ګوتې وي، یا فار ایگزامپل یو کس نظر کمزوری وي د خپل سیټینګ دی، یو کس ړوند دی فار ایگزامپل هغه خپل سیټینګ دی. نو دې دپاره به موږ راځو ایس آف اکسس سنټر ته. دا به انشاءالله فل وایو، خو دا موږ سره پارت نمبر 1 دی. always read this section aloud. اوس خلافي الحال ماته هیڅ هم نه وایي که نه، ځکه دې کې کلیک کې د ماته به هر یو وایي. always scan this section. ماته دغه سیکشن سکین کوه لکه څنګه چې اوس روان دی 1 by 1 من دا چک لګئ. زه یې راته ریډ کوی هم معمولي ده سیټ اپ های کنټراسټ. زور ته وایم چې ګوره دې منې مې ګوره بیا کلیک لګولی دی، نو سټارټ نه بیا شروع شو، سټارټ میګنیفایر. اوس به دې یو ته راشي، بیا به دې یو ته راشي، بیا به دې یو ته راشي. دې ته وایي سکینینګ، او دا کومې خبرې چې کوي هغې ته وایي ریډ الاؤډ. صحیح ده که نه؟ زه به دې کې تاسو سټارټ علمه تر څو ویډیو لنډه شي. سټارټ میګنیفایر باندې زه کلیک کوم. کله چې سټارټ میګنیفایر باندې زه کلیک وکړم نو زه کولی شم چې سکرین ځان ته رانږدې کړم. که خدای نه خاصه د یو کس سترګو نظر کمزوری وي، هغه کولی شي چې د دې څخه میګنیفایر استعمال کړي. زومینګ هم کولی شم، فار ایگزامپل زومینګ هم کېږي. خو بیا دې کې ما سره ویوز هم شته دی، 4 ډوله ویوز ګټلی شم. یو ما سره فول سکرین دی، بل سره لینز دی، بل سره ډاک دی، او بل کله چې زه فول سکرین والم بیا ما سره پریویو فول سکرین هم کار کوي. د هر یو شارټکټ یې ما دلته راکړي. فول سکرین دپاره کنټرول الټ اف دی، کنټرول الټ ال، کنټرول الټ ډي، کنټرول الټ سپیس. زه رالم فار ایگزامپل لینز مې ورته واخیسته، لینز اخیستلی شم. یا زه ورته وایم فار ایگزامپل لینز هم ښه نه دی، ما ته ډاک راته واله، ډوک به داسې راته والي. سکرین دا مې دې دل څخه راواخیسته، دلته مې ولګاو. صحیح ده که نه؟ دا مې داسې که فار ایگزامپل داسې هم کولی شي. کوم ځای کې چې ستا موز وي موومنټ کېږي نو تا ته به هماغه سکرین په دې ډاک کې شو کېږي. یا زه ورته وایم چې فار ایگزامپل فول سکرین یې راته که، فول سکرین به راته کي. اوس زه ورته وایم پریویو فول سکرین، فول سکرین به تا ته پریویو کړي. کوم ځای کې چې ته موز ودرې نیم سیکنډ دپاره هغه به تا ته اټومیټیکلي رانږدې کړي. دا ما سره ویوز. بل را سره سیټینګز دي. سیټینګ باندې چې زه کله کلیک وکړم نو زه کولی شم چې دغه چې کله زه به د پلس او ماینس باندې کلیک کوم څومره پرسنټه د ماته زومینګ وشي. زه ورته 50% د کمیږي او 50% د زیاتېږي. که فار ایگزامپل پلس باندې کلیک کوم 50% به زیاتېږي، ماینس باندې کلیک کوم 50% به کمیږي. مخکې 100% کمیده او زیاتېده، اوس 50% کېږي. دا تاسو زیاتولی او کمولی هم شي. ټرن آن کلر انورژن، که دې کې د کلیک کېښوده نو تا ته به د خپل کلر چې کوم سکرین باندې دی د خلاف کلر به تا ته شو شي. که تور وي سپین به شي، که سپین وي تور به شي. همدغه شان دا تاسو اوس ورته وګورئ، مونږ ته داسې شو. یعنی هر کلر انورټ کلر راته شو، هر کلر متضاد کلر راته پکې شو. نه مې دی په کار دی نه کلیک ایسته که. فولو د ماوس پوینټر، ماوس پوینټر درته فالو کی او کنه کیبورډ فوکس. زه ورته یم کیبورډ فوکس دی او کې به چیک ولګېدی نه به کلیک ایسته کی. اوکې مې کلیک کړ. اوس تاسو ورته وګورئ ما دا زوم ورته واخیست، فول سکرین زوم مې اخیستی دی، دا مې داسې کړ. صحیح شوه. زه فار ایگزامپل وینډوز بټن پریس کوم. کله مې چې وینډوز بټن پریس کړم ما ته اټومیټیکلي څنګه راغی وینډو ته راته راغله. فار ایگزامپل رن مې ورته ولیکه، اټومیټیکلي کوم ځای کې چې کیبورډ ودرېږي هغه ځای ما ته راغلی. زه راځم فار ایگزامپل دا شانې چې څنګه مخکې زه وروسته ځم ما ته دا کیبورډ فالو کوي. دې د وجې نه چې دی زه رالم او ما ورته څه واخیسته، فالو د کیبورډ فوکس. have magnifier follow the text insertion point. insertion point راته فالو کوه، یعنی کوم ځای کې چې کرسر بلینکینګ کېږي هغه راته فالو کوه. تاسو اوس وګورئ وینډو بټن مې پریس کا، وینډو ته راته راغلی. رن مې ورته ولیکه، بره جګ نه شو ځکه دا انزرشن پوینټ څه کوي فالو کوي. فار ایگزامپل ما ورته رن ولیکه، انټر مې پریس کړ. چې انټر مې پریس کړ ما ته دا راغی. صحیح شوه. زه ورته فار ایگزامپل ورډ پیډ لیکم، ورډ پیډ مې چې ولیکل اټومیټیکلي به ما کوم ځای ته بوځي انزرشن پوینټ ته به ما دا بوځي. انزرشن پوینټ راته فالو کړ. هیله کوم چې په دې باندې هم پوه شوي یاست. دا مې اوکې که، دا مې فار ایگزامپل فالو ماوس پوینټر واخیسته، دا مې یس که، او دا مې فار ایگزامپل فول سکرین واخیسته، دا مې زیرو که. کلوز
ښه دې نه پس ما سره څه شی دی سټارټ آن سکرین کیبورډ کله چې زه په دې باندې کلیک کوم نو ماته اتوماتیکلی آن سکرین کیبورډ راشي دې ځای نه زه کولی شم چې زما کیبورډ په لیپټاپ کې هم استعمال کوم فار ایگزامپل بعضې بټنې بعضې کیز تا ته په کیبورډ کې کار نه کوي ته کولی شي چې د لیپټاپ والا کیبورډ هم استعمال کړي همدغه شان دې دپاره کوم یو شارټ کټ دی زه به رن ته راشم او اسکیپ ولیکم آن سکرین کیبورډ دا ماته اتوماتیکلی آن سکرین کیبورډ راته راغی ښه زه راځم بیا آن سکرین کیبورډ باندې کلیک کوم زه ورته وینډو راته اوپن کړه ډبل کلیک به ورباندې وکړي وینډو به راته اوپن شي دې کې څه لیکي فار ایگزامپل رن ورته پکې لیکم RUN رن یې راته ولیکه دا راته اوپن کړه انټر باندې کلیک کړه ته به اتوماتیکلی اوپن شي دې کې څه لیکي او اسکیپ پکې لیکم انټر پریس کړه یا زه ورته فار ایگزامپل فنکشن بټن باندې ما کلیک کړه دغه F1 F2 دغه راته شو کړلې دې کې ما سره اینډ سکرین انزرټ پرنټ سکرین وغیره هر څه بټن راته دې کې شو کېږي زه راځم آپشنز ته آپشن کې ما سره هم ډېره خبرې دي یوز کلیک ساوند یعنی بټن باندې چې زه کله کلیک کوم ساوند کوي که نه کوي turn on numeric keypad دا راته آن کا اوکې ور باندې کلیک کړه numeric keypad هم درته آن شو هوور کیز ورته فار ایگزامپل کله چې زه یو کی باندې ودرېږم نو 15 یا کې راته خپله دي دا راځي صحیح شوه ګوره دلته ودرېږم نو دا اتوماتیکلي خپله به راته اوپن کړي یو ځل ورباندې ودرېږه بیا ورباندې ودرېږه نو اتوماتیکلي به تاته اوپن شي زه ورته یم چې فار ایگزامپل کنټرول باندې راته کلیک کا او اس باندې راته کلیک کا دا به راته دا شین راولي کلیک اسکیپ راته وکړه چې هغه وینډو بند شي نو دغه شان ته کولی شي چې دغه هم استعمال کړي همدغه شان ورته وایم turn text prediction insert space after predict word use text prediction دې باندې کوم کلیک څه کوم کلیک څه چې ته هر څه لیکم ما ته به کوم یو سجیشن چې راته راکوه خبره ته وسنه راکوي زه ورته چې فار ایگزامپل insert space after predict word after ما ته یو سپیس هم راوله صحیح ده څه معنا شوه فار ایگزامپل دلته ودرېدم ما زه ورته یم چې W واز مې چې ولیکي نو اتوماتیکلي خپله ما دلته سپیس راته راو صحیح شوه بس دغه خبرې دي نو دا چې تاسو لږ ځان سره وګورئ استعمال یې کوئ ورباندې پوهېږئ سټارټ نیریټر باندې مې کلیک وکړو فار ایگزامپل د یو کس نظر کم وي ړوند وي هغه کولی شي سټارټ نیریټر څخه استفاده وکړي او دغه ته غوږ ونیسي هر ځای کې چې ته موز ودرې یا کی پریس کړې تا ته به هغه وایي مین نیریټر سیټینګز دا مثلا سیټینګز دي ایکو یوزر کی سټروکس فار ایگزامپل کله چې زه په کیبورډ کې بټن پریس کوم لکه فار ایگزامپل جی پریس کوم اما ته وایي جی زم دا راته نه وایي ینه کلیک یې څه دا به راته اوس نه وایي صحیح ده دویم اپشن ما سره څه شی دی اناونس سیسټم میسیجز دې معنا دا د فار ایگزامپل زه ورته وایم دلته چې کوم میسیج ما ته راکوي په دې جنډه کې دا میسیج دې هم ما ته دا په خپله باندې وایي دریم اپشن ما سره څه شی دی اناونس سکرول نوټیفیکیشنز که دې کې زه کلیک ولګوم او اوس په ماته چې کوم یو نوټیفیکیشن راځي کې بیټرۍ په باره کې راځي کې ساوند په باره کې راځي کوم دا شان وای فای پروبلم په باره کې ماته کوم نوټیفیکیشن راکوي نوټیفیکیشن خو مخکې ویلی دی که نه شو نوټیفیکیشن هاید نوټیفیکیشن په ټاسک بار سټارټ مینیو کې مو ویلی دی که نه ښه کسټمایز نوټیفیکیشن ایریا هغې کې مو ویلی و ښه نو دا به ماته څه کوي دغه نوټیفیکیشن به ماته هم وایي سټارټ نیریټر مینیمایز کړي باندې زه کلیک ولګوم دا اوس مینیمایز کړم اوس به هم راته دا لګیا وي هره خبره به راته دا کوي اوس راځم وایس سیټینګ ته وایس سیټینګ نه زه کولی شم چې دغه سپیډ هم وکړم دا خو ډېر تیز لګیا دی زم دا راته 2 کا اوس به ډېر سلو لګیایي صحیح ده که نه بیا رالم وایس سیټینګ ته سیټ اپ والیوم زه ورته دا والیوم یې ډېر زیات تیز دی غوږونه یې راته خراب کړه دا راته 5 کا اوکې ورباندې کلیک کړه نو اواز به هم سلو شي بله خبره را سره پیچ ته زه ورته یم فار ایگزامپل دغه اواز راته سړیانو اواز ته چینج کړه ته به راشي دی ون باندې به کلیک ولګې دا به اوکې کلیک کړي اوس د اواز سړیانو شو صحیح شو یا زه ورته یم فار ایگزامپل زنانو اواز ته چینج کړه 9 باندې به کلیک اوکې به کلیک کړي نو دا اوس پوره د زنانو اواز شو صحیح ده بیا زه راځم زه ورته یم فار ایگزامپل دا راته 5 کا والیوم راته 9 کا او سپیډ یې هم راته 9 کا صحیح شو دا مې اوکې کړه سوري سپیډ به 5 ورته اخلي دا مې اگزیټ کړه بل ما سره څه شی دی سیټ اپ های کنټراسټ سیټ اپ های کنټراسټ باندې زه کلیک کوم دې ځای نه زه کولی شم چې کنټراسټ والا چې کوم تیم دی هغه ورباندې اپلای کړم زه راځم ډیسکټاپ باندې رایټ کلیک کوم پرسنلایز ته راځم دې ځای کې ما سره دا څه شی دی بیسک ان های کنټراسټ تیم دې ځای څخه حواله تر دې ځای پورې دا ما سره های کنټراسټ تیمز دي تاسو دلته ورته وګورئ دې ځای نه های کنټراسټ 1 های کنټراسټ 2 بلیک وایټ صحیح ده همدا ورباندې زه اپلای کولی شم خو شارټکټ په ترو باندې تاسو ته به زه دا صرف ښیم تاسو به خپله په لیپټاپ کې او کمپیوټر کې اپلای کوئ turn on or off high contrast with left alt left shift and print screen is press کله چې تاسو left shift left alt او print screen بټن پریس کوئ
د خپل کیبورډ څخه تاسو ته یو میسج درکې وارنینګ میسج آیا اپلای کوئ ته ورته یس میک ا ساوند یو ساوند به هم د میسج سره درته درکې که یس ته کلیک تاسو ته اپلای شي که نو د کلیک تاسو ته اپلای نشي همدغه شان که فار ایگزامپل تاسو سره لیپټاپ پی تاسو به لیفت الټ لیفت شیفت اف ان بټن به هم د پرنٹ سکرین سره نیسئ ها بل خبر ما سره څه ده هیر ټیکس ان ډسکرپشن ریډ الاود دا ما سره ماغه ټرن اون نریټر او دا سره اډیو ډسکرپشن دی ویډیو کې چې څه کیږي هغه به هم تاسو وایي دا مو پرون ویلې دی ډسپلی چې کومو turn on magnifier مو وسو ویلې adjust the color and transparency of windows border دا یو او دا دواړه خبره دا پرسنلایز کې راځي ان شاء الله پرسنلایز لا موږ نه دی ویلې پرسنلایز کې ان شاء الله دا دواړه بیا وایو صحیح ده حاضر علم بل خبره ما سره څه ده make the focus rectangular thicker that is زبردست option دی for example دا ما کې کلیک بیک را لما او په دې کې زه ماوس باندې کلیک کوم چې کله زه ماوس باندې کلیک کوم ماوس کې زه راشم پوینټر ستا دې کې چې زه یو پوینټر باندې کلیک کوم نو دې د بورډر داسې خړ شانتي ښکاري ډیر تک نه دی زور ته امدادي ماته تک ښکاري د یو چا نظر کمزوري وي نو هغې ته به څنګه ښکاري ښه به نه ښکاري که دې باندې زه کلیک کوم زور ته فار ایگزامپل هغې ته ډېر ښکاره شي نو دغه شان نو کې مې کلیک بیک رالمه او ماوس باندې مې کلیک کو پوینټر ته به زه راشم اوس که زه فار ایگزامپل یو آپشن باندې کلیک کوم نو ماته به دغه بورډر یې تیک وي اوس خو دا ښکاري غاړې سپینې دي او دا شین دی یا بلو دی که فار ایگزامپل دا غاړې هم بلو وي او دا منځ والا چې کوم ته انتخاب دا هم بلو وي نو ته به ورته هغه تیک کي صحیح ده بیا زه رالمه ایس آف اکسس سنټر ته دې باندې مې کلیک کړه دې نه مې کلیک ایسته که اپلای مې کلیک هغه به اوس اټومیټیکلی صحیح شوي ها بل څه شی دی سیټ د تکنس اف بلینکینګ کرسر فار ایگزامپل دا کرسر چې کوم دی دا ما سره اوس ډېر نری دی زم دا راته لږ ډبل کا 10 راته کا 10 پوینټ اپلای مې کلیک کو اوس به راشم زه وینډوز بټن آر ته نو تاسو وګورئ ماته تک شو که دغه شان مشکل تاسو ته به دا ون کی اپلای به کلیک کړه دا اټومیټیکلی هغه ون شي بل آپشن څه شی دی ټرن آف آل اننیسیسری انیمیشن دا ډېر زبردست آپشن دی ګوره زه چې فار ایگزامپل کله دا مینیمایز کوم نو دا یو ډیزاین سره راته مینیمایز کیږي ګورئ ورته یو ډیزاین سره راته مینیمایز شوله بیا چې کله فار ایگزامپل غټوم په یو ډیزاین سره راته مینیمایز کیږي او په یو ډیزاین سره راته ښکته کیږي زه ورته یم چې دغه ډیزاین راته ختم کا اپلای اوس تاسو ورته وګورئ یو دم بند شي یو دم کولاو شي یو دم کلوز یو دم اوپن بل آپشن څه شی دی ریموو بیک ګراوند ایمیجز ګورئ ملګرو یاد ساتئ چې د بیک ګراوند کلر دا پیور بلیک دی خالص تور دی صحیح شوه زور ته یم چې دا بیک ګراوند باندې چې کوم ما تصویر پرېښی دی دا راته ختم که دا راته ایسته که ته به اوکې باندې کلیک کړي اوس راشئ تاسو وګورئ بیک ګراوند کلر به دې بلیک وي اوس چې ته کوم پکچر ورباندې اپلای کوې او کوم تصویر ورباندې اپلای کوې بیک ګراوند باندې پرېږدي هغه به نه پرېښودل کېږي ځکه چې پیور بلیک شو او هلته آپشن کې چک لګېدلی دی ته به دې مشکل دپاره څه چل کوې ایس آف اکسس سنټر ته به راشي سیټ اپ های کنټرست ته به راشي دې کې به سکرول ډاون ریموو بیک ګراوند نه به کلیک ایسته کړي دا به اوکې کړي ته به اټومیټیکلی خپل پکچر شو شي دا موږ سره ایس آف اکسس سنټر پارټ نمبر 1 انشاءالله پارټ نمبر 2 به بیا په بله ویډیو کې وایو